د پاکستان د دفاع وزیر وایي زمونږ مخالفان د ترهګرو ترڅنګ ولاړ دي. د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف وایي چې د پاکستان د حکومت مخالفین د ترهګرو ډلو ترڅنګ ولاړ دي. نوموړي د پاکستان پارلمان کې د وینا پر مهال د عمران خان په مشرۍ د تحریک انصاف ګوند د ترهګرو په ملاتړ تورن کړ. نوموړي دغه څرګندونې په داسې حال کې مطرح کړي چې د تحریک انصاف ګوند د یو ساعت لپاره د عزم استحکام د عملیاتو د پیل په وړاندې اعتراض وکړ. معترضینو د عملیات پای ته ورسوي او موږ سوله غواړو. په شعارونو سره زیاته کړه چې د دغو عملیاتو د ترسره کولو مخالف دي. د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف د تحریک انصاف ګوند پر استازو په توندو نیوکو سره وویل په مجلس کې د دوی اعتراضونه د ترهګرو ترڅنګ د درېدو په معنا دي. آخوا د پاکستان د تحریک انصاف ګوند غړي بیا وایي چې پوځي عملیات د پاکستان د اوسنیو ستونزو د حل لاره نه ده. دا په داسې حال کې ده چې شهباز شریف تېره ورځ د دولت عالي کمیټه کې وویل چې د ټولو خواوو په اجماع سره د دغو عملیاتو د ترسره کېدو پریکړه شوې ده. دا عملیات پروګرام چې څو برخې لري، په پوځي برخه کې به د پاکستان وسلوال ځواک پیاوړی شي او په سیاسي او ډیپلوماتیکه برخه کې به پاکستان هڅه وکړي چې سیمه ییزه همکاري زیاته کړي څو د ترهګرو د فعالیتونو محدود کړي. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې د ډیورنډ کرښې ته څیرمه د پاکستاني پولیساتو او وسلوالو ترمنځ دوه ورځنۍ جګړه پای ته رسیدلې. د پاکستان ډاون ورځپاڼې لیکلي چې د دوشنبې په ورځ د خپلو سرچینو په حواله خبر ورکړی چې د ډیورنډ کرښې ته څیرمه د پاکستاني پولیساتو او وسلوالو ترمنځ جګړه پای ته رسیدلې ده. د پاکستان ډاون ورځپاڼې د سه شنبې په ورځ د خپلو سرچینو په حواله خبر ورکړی چې د ډیورنډ کرښې ته څیرمه د پاکستاني پولیساتو او وسلوالو ترمنځ جګړه پای ته رسیدلې. د ډان د خبر له مخې دا نښتې د شنبې په ماښام د خیبر پختونخوا په دروي سرحدي سیمو کې پیل شوې وې. تر اوسه د پاکستان پوځ د دې نښتې په اړه څه نه دي ویلي. ډان ورځپاڼې د سه شنبې په ورځ د صحیح خلکو په حواله خبر ورکړی چې په دې ورځ په دیر ولسوالۍ کې د ډزو تبادله نه ده شوې. د دغه راپور له مخې له دوه ورځنۍ جګړې وروسته وسلوال په افغانستان کې خپلو خوندي ځایونو ته په شا شوي دي. په دغه جګړه کې تر دې دمه 12 پاکستاني پوځیان وژل شوي او 14 ټپیان شوي دي. تر اوسه د وسلوالو د وژل کېدو په تړاو کوم رپورټ مخې ته نه دی راغلی. پاکستاني رسنیو هم راپور ورکړی چې مشرانو سیمه ییزو سیاستوالو او روڼ اندو د سه شنبې په ورځ یوه جرګه راوبلله چې په سیمه کې د امن او نظم د ساتلو لپاره د دایمي حال په اړه خبرې وکړي. تر اوسه د افغانستان اسلامي امارت حکومت د پاکستان د یادې ادا په اړه څه نه دي ویلي. چې دوی ویلي چې وسلوال په افغانستان کې خپل خوندي پټنځایونو ته په شا شوي دي.